أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتحدى نو الله جل جلاله انسانا نتشيل الجوار بأقصر سورة من سوره فور كوتي سورة سورة القرآن نتشال چيل الجوار کو مساقع الخطبو تانت ملي مساقع دمسقي جمدا بابلی شی بلندوالی او اوچتوالی تا اوچتو چه کم ده خطیبانو تا اوچت خطیبانو تا مسقی چه کم ده بانگی تا وی چه ده بانگو که نو ده آوازی اوچت وی نداره گی اوچتو خطبا خطیب جمع ده دوی ده چه کم ده چه لنجور کو من العرب العربا ده عرب خالصو نا عرب ده بیجنی ده که چه کم ده کمال پیدا کولو ده پر طریقه ده چه هر اسم که تو کمال پیدا کئی نو دا غیر مشتقی براوالی و دا اسم باورتا مضاف کی لیلون الیلون لیل و اسم الیل نو لیلون الیلون دارنگی چه کم ده قمرون اقمرو بدرون مبدرون دا با کمال پیدا کئی لہذا یو دی عرب نو عربای و سر ذکر کنو مانا اگا خلق چه خالص عرب دی یو ستا عربی زده کول دی او یو چه کم دی اغا چه اصلا عرب دی ناغا پا ار خبر پویگی یو ستا پختو دا یو اغا دی چه پنجابی پختو زده کی مینس که دیر فرق وی لحاظا مراد دی صفت ذکر کولو نا دا کمال تا اشاره نو چیلنج ورکو اغا اوچتو خطیبانو در من العرب العربا دا عرب خالصو نا خالص عرب چی پا عرب خپو ایدل در چیلنج ورکو ذرا شد قرآن مقابله او کا نو چی دوی عاجز شول بتا اولگی دا چی داد اللہ کلام دی خچی دوی تی چیلنج ورکو نسو شول فلم یجد بهی قدیرا و نموند اللہ پا دی سر قدیرا قدرت والا دا چا طاقت نو چی دا قرآن مقابله او کی فلم یجد لیکن دلتا نفی دا وجدان دا خو نفی دا وجدان سر دا مسترزق دا نفی دا وجود دا پارا چه دا سر قدیر گونه پا دے بانده تو تا اعتراض نشه کوله چه که دیش قدرت والا پا دے مقابله کی او خو مندیشه وینه دے او با خودتا کنی خبر من گودا سکا نشه ویره چه دلتا صفت دا اللہ دا چه فلم یجد اللہ نمندو او دا اللہ دا پر علم دے محیط ظاہران او باطنان نو چی اللہ او نموندو نو بید سرشتینو نو زکر مدعوی چی عدم وجدان مسترزم دے عدم وجود دا پر خود اللہ پر علم گرزم اوستانا خوا دا اللہ علم دا سی دے چی اللہ او نموندو رو پتہ لگ اشتینو نو عدم وجدان مسترزم شو عدم وجود دا پر نو تا اعتراض نشی کولی چی گینی بلم یجیدو مندیشه وی نده خو که دیشی مقاوله بالا با او ننشتا نپلم یجید بیهی قدیره اشکال پیدا کی گی چه قدیر تا خو چه کنده مبالغی سی غدا دا صفت مشبا سی غدا نپاره دا مبالغی نمانا دا پیدا شولا اللہ و نمون دا پده دا قدیر کامل قدرت والا نو حمد دا پیدا شو چه کامل قدرت والا با او نو و نفس قدرت والا شدی زکر طریقه دایی چه پا کم کلام که قید بیو پا دی با دی نفی داخل شی دا نفی متوجی وی دی قید تا دو دلتا کلام منفی دی و دا مقید بی پا قدیر سرا قدیر صفت مشبه دا پار دا مبالغی دا نوی نموندو نو کامل قدرت والی نده موندلی نو نفی را غلی دا کامل قدرت دا نفی دا نفس قدرت ندر نو اللہ پی کامل قدرت نده موندلی و نفس قدرت والا با پکیو دا دینا جواب داده دو طریقو سر جواب کهویش دلتا قدیر دا پا مانا دا نفس فیل سر ویچه قدرت ده وجه دادا دا قدیر که دا باب کیاس چی پا کاروما یک رومو بانده بیا دا باب لازیمی ده او دا باب لازیمی نا صفت مشبا لازی قدیر او دا صفت مشبا پا مانا دا مبالغی سر دا بیا مانا وا دا مبالغی خودل تا قدیر باب قیاس پا کروما نده دا قیاس پا ضربه ده پا قدره یک دی روبانه ده او چه کل قیاسو پا قدره یک دی روبانه ده قدیر نفس اسم ده نفس فعل ده او پده که صفت مشبه و مانا ده مبالغی نشتا
نو قدیر پا مانا دا قادر سارا نو جواب داشو فلم یجد اونا مند اللہ بیهی پا دی سارا قادر یو قدرت والا یو قدرت والا پاکی نوخا پوشوی پا جواب یوا دویم جواب کبیش اللہ جل جلالہ چیلنج ورکو دی خلقو تا چتاسو قرآن کے شک بی نزی مقابلہ وکی نو دا قرآن عظیم کلام دے دا دا اللہ کلام دے او چی سوک دا دی مقابلہ کئی نو آغا با کم عظیم بی ہر کل جابو دین مقابلہ نکی اس دا غزین تعلیب را پاسی دا ما تی مولی سیب چیلنج در کم زمان سر مناظرہ وکن زمان سر مناظرہ کم نا تب سا کوئی در ارکو جابودی سر خبر کول در خود اخبر زنس پکوه لینه خیل کلا لخوا دس کس پیدا که چه نفسی کم از کم بخبر خود بدلیل خود بویگی کنه نو چه در الله کلام بی او در الله در کلام چه کم در عظمتون و شان پیجنه اس چه سر در فرسی گو دی مقابله که نو در با قادر نی خواه در با قدیر بی زکر ارز در خود دسی مقابله نشی کواره نو زکر الله جل جلاله پا مقابل کی قدیر ذکر کی چی دا دا اللہ کلام دے اللہ عظیم کلام عظیم نو ار سڑے دا مقابلی نہیں که خام خی سوک مقابلہ کی نو اگر بزان تسوی اگر بے قادر نہیں اب قدیر وی نو زکی اللہ نبی کی فلم یجب بھی قدیر و افحام من تسود او خاموش اکڑا اغسو چاگر اولان دشولی معارضتی ہی مقابلی دا قرآن دا پارا من پسها ای عدنان دا پسیها نو دا عدنان نا و بلغا ای قهتوان او دا بلیغا نو دا قهتوان نا دا خاموش او چکڑو حتی تر دی پوری حسیبو دی گمان وکو انہم بے شکد وی مگ دا سی چکشور چگینی سبحیرو تسحیرا و دی بانی سحر اکڑیشو پا سحر کولو سرا گویا من بانی بلکل سحر وشو دا سی خاموش ول چای جواب نشو کولی افحاما دا دا پاہما نراوتا دے پاہم سکروتا ہوئی افحاما دا چانا دے لکا پاہمون سکروتا ہوئی او سکارا چی بین استاسو پکلی کی سکارا سپین وی کتور وی کخڑ وی تور وی لہذا نو افحاما مانا دا توروالے او چی کم یو سڑے شرمندشی دا غیر تعبیر کی گی چی کم دے پا توری دلو سرا نو و افحاما مخیولا تور کو مخیولا تور کو لازمی مانا دا لا جواب بگرزی دا و ابحاما او خاموش اکڑا و ابحاما لا جواب اکڑا من اغسو کو تسود دا چکم دے روڑان دے شو سینو تا اوٹا پے پتون و تاوی مقابلے تا سکرا مخیجی تا تسد داوی و انت لہو تسود دا من انت لہو تتعرس سورت عبس کی ذکر بھی اللہ وی دا کم خلق چی ایمان در اوڑی نو تو اغیطا روڑان دے کی گی پریدا و دغه خلقا نو افهما چپ یکر آغا سوک تا سود دا چا غر اولاندشو لی معارضتی ہی مقابلی دا قرآن دا پارا چا چه مقابلی تا پتون والی دین آغای چپ کردی دی آغای مختورن کردی دی دا قرآن مقابلہ کردی شوی دا آو خلق اخبر زادون ازمولی دی مسلمت الكذاب تا چاوئے پا پیغمبر لے صلاة والسلام تا پسو کم قرآن ہوئے اور آگلے دے والعادیات دوبہن فالموریات قدہن دا سورت اوتا ہو رہا نا مسلمہ کذاب اور توئی والنساء دا چکم دے دا سورت بروج ہوتا ہوئے دا دیا ہوتا ہوئے دے برشاٹ نکی ویلیو نا وسماء ذات البروج مقابل کی دے ہوئی والنساء ذات البروج اس وسما ازات البروج تو گورا او اس دور نسا ازات الفروج تو گورا مینس کے سونا تفاوت دے چھ دے با پخبال دا سے کلام جوڑ تو بیر بس پخبال خاندر جدا ماسی شے جوڑ کری دی کر خاجی نو و اب ہم انو دوئے مختورن با چھ سوک رامخ کی شوی دی معارضے دا پارا و معارضہ کے سوک من فوسحا عدنان عدنان او قہتان دا دو قبیلی دی دا دی عدنان سرا پوسحا ذکر کل پوسحا دا پسیح جمع دا او قحطان سرا بولغا ذکر کل دا بلیغ جمع دا ایتا تفنن فی العبارت ہوئی دا مقصد دا چگی عدنان والا پسیحان بی خو بلیغان ندی او قحطان والا گری بلیغان بی پسیحان ندی پسحا تا بلاغت مختصر کے وینے دے کرن
ده تفنن في العبارات بيجي يوزك يوشان عبارات ذكر كي أو بلزك يوبرشان عبارات ذكر كي تفنن دي توي تفا عربية كي مقالة لكي كنا نتحسب تفنن بيدا كي نحسن بجوڑي يو مدرسة كي بخوا طالبية كي منغنو آكي جگن سا كتابو نروڑيشي وچا رخوت دس خيراتي ورکڑيو نمدرسينو تي ورکول أو چا تخبل خوخ يو من طالب تلي ورکول ازو ما سر ملگره دا چا ترارو ما ته ولا که دفتر کې کتابونه دي خو هر طالب دی نه ورکي ما وی ولی نه ورکي وای نه ورکي ما لري صبر او کوي چل کو دا غډر خاص پخاتو ما لري زل عربه کې مقوله لري کې ما ته خاصه خوشنوي سي سره ویلي دا نو ما یو مقاله په عربه کې ویلي کنا او هغه کوم چې مثال په تو د مدرسې مدیر او ناظم او دا غډه داسې صفات وګورئ چې دا نو ولا قبونه ولا په القاب کې په عربه کې ورکړه نو چې مقاله ویلي کلا هغه د په صفا خوش نویسی سره ولی کلا نو دوانا لالو دفتر پا چه ورلو چه کندن آغا سیز ماور کن آغا مدیر سیب ناس تونو چه کتای کتای نو ما تاوی دا چا لی کلی دا مالی مالی کلی دا ویزا نمانم چه تاریم دسی لی کلی کنو مال دا گز نمی دا بل را تاو وی راکا قلب کاغز دا رجول مقاماتی ندیخا راکا قلب کاغز بل را تاو وی پا بلا بدل ولی کم مقام یو سړی سوچ کو کو چې کوم دی ما دې لیکل مضمون زما دی خوشنویسی مې دی ملګری ما ته وی ته نور څه غواړې ما لې هېڅ څه نه غواړم خو ته راته وی چې دا دوه کتابونه دي وو ما ته دا هېڅ خبره وه دا ځې ته ورکړه دواړه کتابونه بیا ډېر زیات هغه ما ته وی چې کوم دی اول خو زما ذهن ته دا نه پرېوته چې ته یې داسې مقاله ولیکې دویمه مسئله دا ده چې کوم دی زه په دې فخر کوم چې داسې طالب زموږ په مدرسه کې موجود دی کنه ما لري نور ارڅه چې کوم دغه کتابونه راکا سړی نو په هر صورت مسئله دا سی ویخه بلغاء قحطور فصیح او بلیغ چې کوم ته وینو عربی دا مقوله په مقاله پکې خلک لري انو دلته په خوا چې بابا حیاتونو یو مولانا کتاب جوړ کړو چې کړه دې به دلته ما له راوړو ماته په دې باندې ته خپل تقریز وکاو تاثر دی ویل کا ما ته دې څه ته ورکو مفتی څه ته ورکو دا ما ته پته لږه مفتی څه مشره هغه هم اوسګار نه یو بابا کوم ځای کې اوسګارو دا ما په دې باندې یو پانا دو سپو باندې یو مقاله ویل کلا عربی کې نو هغه په دسو کې دې چې په پرته یې دا غي فرسټ دغه ما توي پولیس په کې دا والا ما په کې خبر نوم نه دی لیکلی هغه سړی دا وختل چې بابا ته به چې بدی لیکلو کوم ښکار نه چې بابا خوشګار نه دی دا مقاله والا چې کوم دی په دې باندې مدرسې د خوانه غلا ورکا زما په کې د سره نوم شته نه د مدرسې د خوانه ورکا نو دا زمو د مدرسې او عزت دی او د مدرسې عزت دا زما عزت دی دا هم د علماء عزت دی چې بس دغه زما په کې حصہ شته ما پکې خپل نوم نه دی راوستي هغه پولیس یې قتل چا کړ دی هغه ته کوم ویلا د ټکی د کم ځای نه جمع کړی دی کنه نو باندې بس دا الله ذهن کې باز را واچي نو او بهر کې به پولیس یې به چې بس ته خپل دغه باندې ورک استا چې کم دی نوم دا هم د مدرسې نوم دی انا راستا په هغه کې راځي خبر هغه عقیده ته حالي کې ډوبې کې چې په خود پرې کړ دا به کوم څو بده نه ماته ویلا ناشنا دی لیکل کړی دی کنه تاسو کتلې دا نوډه مده خود پا بهر کې نو د چا ځین ته یو شانې پرې ځي چا ځین ته برشت پرې وځي خجی ندا قهطوان او عدنان دو قبیلی یو سره چې کوم دی په صحا ذکر کول د بل سره په لغا ذکر کول دا قید احترازی نه دی بلکې دا تفنن فی العبارات دی عبارات بدلول را بدلول په دې کې حسن پیدا کی دغه مراد د عدنان او د قحطان نه د خاص د قبیلې او مراد نه دی دغه مراد د اوصاف دی نه لهذا او صحاء عدنان عرب په دوه قسم دی یو ته عرب عاربوي نسلا در نسلا چې اصل عرب دی او دویم هغه عرب مستعرب دی چې دا عرب نو خرست عرب شوی دی مثال حرمین الشریفین دی دا عرب عارب دی لیکن کویت عراق مصر دا چې کوم دی یا فلسطین دمشق سوریا دا عرب نه دی دا عرب مستعرب دی صحابه حضرات راغلي دي نبي دوی عربي زده کړی دا عرب ته خوتی دي نو دا د دوه د اشاره ده
ندی مقابله کې عاجز شو د پوسه عدنان نه کوم چې عرب مستعربه رست عرب شوی دی ابو دغائق قهطان اکم چې عرب عارب دی اصلي عرب دی دوه مقابله نه کړی او د قران په مقابل کې داسې دوی چپ شول حتا حسبو تر دې چې دوی ګمان وکړو انهم بشک دوی سحرو په دوی سحر کړی شو تسحیرا په سحر کول سرا سحر ویلی شي کل ما دق ولطفا ما دق ولطف اثره چې دا دې اثر دقیق او لطیف وي هغه ته سحر وی خیال کړه له خبره نو بل قسم کولی شي خو داسې لاس کې صفایی وي په تورې مثال کنه داسې مسلې ته دلته یو تار دستری دلته پټ شاته غوټه کا کنه دې نستوړي کې او بیا داسې پټې داسې راواله چې څوک یو دې په دې بل نستوړي کې راوباسا دې په دې سره واچاوا نستوړي دې غټ دې کنه تار دې دې نستوړي کې اچلې دې یو څه هر نتا وخت کنه او دا تار پټ داسې راواله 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 په دې نستوړي کې راوباسا دې په دې سره دلته اوس داسې لاس نیولې ما دا داسې دم راځي چې دا لاس راکړم کنه نستوړي برابر وخت کې ښه خبر وي څنګه ګور وتاو شي بسم الله نو چې دې سره کار کې نو تار به سره خلې کې دا نو سره به نام سره وړلې دې نو خو تار پټ دې بسم الله نو هغه بل حیران شو بابا څه ستونې سن وي خپل منه کړه منه وړه کته نیو نه ګور دې ته ګور دې نو ستونې ته ګور نه ستونې ده کنه ګور دې نو ستونې ما په دم را وړلې بسم الله نو چې ته دا تار به سره تار ته پټ ستاسو کې خبرې بسم الله نو هغه نو سونه بزن پس وند سره کا کی څنګه تار پس تړلې شو دې پوه شو لګا دا څه سیم خو یو دقیق لطیف سیزو تیم کولې شو په ظاهري په تنه پوهې درې دا یو مثال مې دته وې دا قشاري سیس ته سحر وای زکه چې کم ده علما زمون سحر دا په هغه کې نه چې کم خلاف عادت وي دا موافق العادت دې دا په کې تا راځي نو په ښکارې راکاږي په ځان پسې راکاږي او په پټې راکاږي په ځان پسې راکاږي نو سحر دا په هغه کې نه چې کوم خلاف العادت بلکې دا موافق العادت دی خو لطیف دی دقیق دی هر سړی په نه پوهیږي ثم بیان للناس به بیان او انسانانو ته مانو زل الیهم هغه چې نازلېږي دوی ته قران چې کوم نازلېږي حسب ما موافق ده هغه عنا لهم چې کوم ظاهرېږي دوی د پاره من مصالحهم د دوی د مصلحتونو لیتدبروا لیتدبروا دې د پاره چې دې سوچ وکي آیات یې په آیاتونو د دې کې ولیتذکر او نسیت قبول کې اول الالباب خاوندان د عقل تذکیرا په نسیت قبل ولو سرا دا ترجمه و لغت د اصلي ثم بینا دا بیانا یبینو نراوته دې بیان ته وي وضاحت ته به بیان کې انسانانو ته سیوته بیانو کو ما نزل الیهم کم چه دوی تا نازلیگی حسب مولیشی موافق برابر موافق دا اغی عنا عنانا یعنو نو پا نصر بانی باقی از دی عنا ظهور تا وی کم چه ظاهریگی دوی دا پارا من مسالح دا دا آغا ما نزل دا پارا بیان دی نو بیا دوی دا پارا بیان که ما نزل نزل سشی دی من مسالحهم چه کم دوی مسلحتونو مسلحتونو و لخکارکن بیان کم یتدبر تدبر یتدبر دا ویل شي سوچ او فکر تا التفکر فی العاقبه قران مقدس کې مولا فرمای ولی تدبر آیاته التفکر فی العاقبه انجام کې سوچ وکي او یتذکر تذکر هم چې کوم دی ویل شي التفکر فی العاقبه انجام کې سوچ وکي خو فرق دی لیتدبر تدبر التفکر فی العاقبه مطلقا او تذکر التفکر فی العاقبه مع التذکیر عاقبت کی سوچ ہو کہ بے پنا ہوا اخلی دا تذکر دے اولو دا جمع دا زودا دا جمع را غلی من غیر لفظی ہی دا زوی مفرد دے اولو دا جمع دا خو من غیر لفظی ہی الباب دا لب جمع دا لب بیلشی مغز تا یو دا غیر پوٹکے وی یو دا سیز مغز وی دل تا مراد دینا عقل دے ویا دا غن بدن پوٹکے دے او عقل دا غیر دا پارا چکر دے مغز دے تذکیر مفعول مطلق دے تذکرو دا پارا دے نو قرآن مقدس نازل دو دا انسانانو چی سا ضرورتو دا غی بیان ورتا کو دا قبلی ضرورت دے دا مون ضرورت دے دا ربا ضرورت دے دا بیعی ضرورت دے دا بیان بوتا کی دو نو سمم بینا لیناسی ما نزل الیه کم چی نازلی کی دویتا
خدا چې څوک نازلېږي ستا چې څومره ضرورت و هغو نه قرآن به نازلې ده. اشاره ده چې قرآن لږ لږ راغلی، لږ لږ 23 سال ته خبره ورسېدله. او یو خو د انسانانو ضرورت و د هغې په بنیاد لږ نازلېده، او دویم مقصود یتبرو چې خلک په دې کې سوچ هم کوي که اقدم دا غوڼ قرآن نازل شوی وی دی هغه شانې سوچ پکې نه شو کولی سم چې لږ لږ نازلېږي. لیتبرو آیاته ولیتذکر اولوالالباب تذکیرا.